دوستداران و علاقمندان ادب و فرهنگ، محترم اکادمیسن سلیمان لایق، نویسنده گرانمایه، سخنور آگاه، مرد فاضل، فرهنگی مدبر، ورزیده ترین و تواناترین نویسنده و شاعر زبردست زبان پشتو و دری است. محترم لایق صاحب در اشعار دلپذیر، دلنشین و آثار علمی و ادبی خود احساسات و عواطف وطنی، ملی و انسانی، پیام‌های اخلاقی، آداب، رسوم و عنعنات و ارزش‌های حاکم بر زندگی هم‌میهنان ما را بسیار به شکل عالی و ظریفانه انعکاس داده است. درنو مینوالو، ښاغلی صدیق کاون طوفاني چې زموږ د هېواد په ادبي فرهنګي ډګر کې یو پیاوړی وتلی او پیژندل شوی لیکوال، شاعر، ادبي او فرهنګي شخصیت دی، په خپله یوه لیکنه کې د لایق صاحب د ادبي سټې په اړه داسې وایي: بې له دې نه چې په خپل قضاوت کې افراط وکړم، په ډاګه او جګ غږ ویلی شم چې لایق زموږ د زمانې له کم نظیرو شاعرانو او ادیبانو څخه دی چې پښتو شعر او ادب ته یې لویه بډاینه او ښکلا وربخلې ده. په پښتو او دري ژبو کې د لایق پراخې او ژورې مطالعې او زموږ پر ستر ادبي میراث باندې د هغه لاسبری او همداراز د هغه نازک او ظریفې طبع لایق ته دا امکان ورکړی دی چې خپلې ادبي استونې په داسې کچه او انداز وړاندې کړي چې تر ډیرو نورو یو سر او غاړه لوړ ښکاري. موږ په ډیرو ځایونو کې د لایق د شعر پر ځمکه د هغه د شخصي ژوند د نازکو شیبو د پښو خاپونه وینو چې د هغه د زمان او د هغه د ټولنې د ژوندانه د شیبو خاپونه هم دي. که لایق په خپل شعر کې په خپل درد او غم ژړلی دي، په اصل کې د خپل وخت او خپلې ټولنې په درد ویر کړی دی. د لایق شعر د اوسني عصر د هر بل رښتیني شاعر په شان هغه هنداره ده چې نه یوازې د خپل احساسات، دردونه، ماتې او بری، غمونه او خوشحالۍ او اروايي ځانګړتیاوې پکې ښکاري، بلکې د ده د زمان او د ده د ټولنې غمونه او ښادۍ، ښکلاوې او بدرنګۍ هم پکې ځلیږي. درنو مینوالو، ما د لایق صاحب یو خوندور شعر چې پکې د هېواد او هېوادوالو سره ژوره مینه، وطني او ملي ولولې او احساسات له ورایه ښکاري انتخاب کړی دی. تاسو د ادب مینانو ته یې ډالۍ کوم. شعر عنوان دی د شهید اتل په یاد. راماتې بیا په غرونو د وریځو قافلې دي، راماتې بیا په غرونو د وریځو قافلې دي، خورې په سپینو وریځو کې د لمر زیړې شغلې دي. په شنه اسمان کې رغړي په مالوچو کې لمبې دي، په ځمکه او اسمان کې د رنګونو هنګامې دي. چې ته لیونی وې هغه ورځې هغه شپې دي، چې ته لیونی وې هغه ورځې هغه شپې دي، خو زه یې ستا په ویر کې په ژړاو تېرومه. سازونه د سیندونو د غم ساندې دي خپرېږي، باران د غم و اوښکې دي له وریځو نه بهېږي، برېښنا د غضب توره ده خوارانو ته ځلیږي، رنګینې ترانې چې زما له زړه نه راجګي.
سازونه د دردونو دي له ما سره ژړیږي سازونه د دردونو دي له ما سره ژړیږي هر دم چې تا د سترګو په لیمو کې ګرځوم ته لاړې زه دې پرېښوم اوږدو اوږدو غمو ته ته لاړې زه دې پرېښوم اوږدو اوږدو غمو ته د سوړ ژوندون بې خونده او بې رنګه ورځو شپو ته غمجنو دردېدلو ناکرارو اندېښنو ته داغونو ته آفتونو او سیلیو او رنځونو ته بې درده حوادثو ته طوفان ته غرقېدو ته یوازې به دا لاره وایه څنګه پرې کومه د زړه په وینو نیال شوې ما وې رابوړې ګلونه خواره به کړې په باغ کې د ځوانۍ ښکلي رنګونه بیا ستر به شې اوچت به شې خپاره به کړې ښاخونه تر سیوري به دې پټ شي لمر وهلي خویندې ورونه خو چې بې تعبیره شول زما خواږه خوبونه خو چې بې تعبیره شول زما خواږه خوبونه برباد شوې زما هیلې جوړ به نشم له دې غمه چې سور کوم ستا په ویر کې د ماتم سوي سازونه سپاره کمه په ګوتو د غمونو شهبازونه را رسي مې غوږو ته ستا له خاورو آوازونه ملګریه مخ په وړاندې ګړندي کړه ګزارونه در واخله زما له خاورو غلي شوي پروازونه زه خاورو کې همهغه سپاهي یمه چې ومه هر پل چې زه په مینه د وطن کې جګومه هر شعر او ترانه چې خپلو خلکو ته لیکمه هر شور د آزادۍ چې په ولس کې خپرومه هر بند او زولنه چې له لاسونو ماتومه یا ستړی شم له جنګه چیرې دمه جوړومه په خیال کې را سره یې په هر دم دې یادومه په خیال کې را سره یې په هر دم دې یادومه سازونه د سیندونو د غم ساندې دي خپرېږي باران د غم اوښکې دي له وریځو نه بهېږي سازونه د دردونو دي له ما سره ژړېږي سازونه د دردونو دي له ما سره ژړېږي هر دم چې تا د سترګو په لیمو کې ګرځومه هر دم چې تا د سترګو په لیمو کې ګرځومه هر دم چې تا د سترګو